موسی علیہ السلام خدای پاک ته وی چې دا خپل انصاف ته ما ته وخایا چې ته څنګه انصاف کې و انصاف زما ګورې وی چې آو وی ورشه د پلانې چینه په غاړه کینا چینه پیژنې چشمه داغه په غاړه کینو زما انصاف وګوره د چینه په غاړه یو ونی لاندې ناشته یو سړی راغی په اس باندې سور او داغه چینه نه خپل مو بوس کلیو هغه اسلم ورکړي د جیب نه امیانه پرې وتا د پیسو په خوابه امیانه ورته وی اوس ورته بټوي وی چې پرې وتا خو چې دا سړی پاس سور شو لاړو یو ماشوم لک راغې او هغه بټوي او چته کا وتخت په دې کې یو بل بوډا سپینګیر راغې چې راغې او بیس کلی هغه اس والا واپس راغې بوډا ته وی چې دلته ما نه بټوه پرېوتې هغه ویل بچه زه خبر هم نه یم اوبه څکلو ته راغلم ویل پنځه منټ هم نه کېږي بل څوک اډو راغلی نه دی امتا اغستې هغه ویل ما نه ده اغستې د اس والا سره توره وه او سر یې تېغوس بوډا یې مړ کړو موسی علیه السلام اریان دی چې یا الله غستا انصاف دا دی بټوه ماشوم تختوله او مړ دی کې بوډا کړو ویلې موسی زما دا انصاف دی څه پوه شوې وی یا الله نه پوهېږم بټوه ماشوم مړې وه او مړ دی پې بوډا کړو ورته لې موسی غوږ کېده دا بٹوا کی چې څومره پیسې وي د اس والا سره امانت د دې ماشوم پلاری خوي امانت د ماشوم پلار چې مر شو نو دا اس والا پی منکر شو نه ورکولی نو په دې چل می ماشوم ته د پلار امانت حواله کړو وی یا الله دا خو ټیک ده خو دا بوډا دې پې ولې مړ کړو وی دې بوډا د دې اس والا پلار وجلی وو خو دې اس والا ته پته نه وه